کې هلمې منه خدای تعالی دې وکړي چې تاسو برو جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. زما سوال ارزمان نن یو ځل بیا د سمارټ ساب یوټیوب چینل څخه تاسو په خدمت کې موږ دې کمپیوټر سپریز دا کړه را پیل کړې و چې د او سپریز دا کړې نن و ما جلسه ده. په نن جلسه کې موږ په پینځو مهم موضوع ګانو باندې خبره کوو. لومړی موضوع دا ده چې موږ په دغه درس کې موږ په لومړی سر کې کوچ چې سټارټ مینیو دی کومه د وینډوز یولس د هغه معرفي کړو. د وینډوز یولس ټولو لوی توفیر چې د نورو وینډوزونو سره لیدل کېږي هغه په سټارټ مینیو کې دی. دوهمه کومه موضوع چې د هغه ریکامنډډ اپس دي کوم اپسونه دي چې موږ ریکامنډډ اپس لیست ته اضافه کړي او څنګه کولای شو چې موږ سټارټ مینیو ټاسک بار ته دغه اپونه یا سافټویر اضافه کړو. دریمه موضوع پینډ اپس دي یا فایلونه دي چې کوم فایلونه موږ کولای شو هغه په نښه کړو تر څو پورې موږ وکولای شو دوغونه ډېر په چټکۍ سره وروسته استفاده وکړو او ترلاسه یې کړو. بله مهمه موضوع چې ده هغه د سناپ اینډ سناپ او سکیچ همدغه ډول د سناپینګ دا دوه سافټویرونه دي چې په وینډوز یولس کې نوي اضافه شوي دي ډېر مهم کارونه کوي. نو په همدې خاطر باندې ما غوښتل چې په دغو ویډیو کې هغو ته هم ځای ورکړو. بله پنځمه کوم موضوع چې د پنځمه موضوع د کیبورډ راوړل دي په سکرین باندې موږ څنګه کولای شو چې کیبورډ په سکرین باندې راوړو. مثلا ځینې وخت ضرورت کېږي چې موږ کیبورډ ته په سکرین باندې دوغونه کار واخلو. مثلا موږ کیبورډ نه لرو نو موږ ورسره کولای شو چې خپل کیبورډ څخه استفاده په سکرین باندې وکړو. نو د موږ سره تر دې قدر تر وروستۍ پورې اوسه راځي زموږ سره سکرین ته. غم ویلې د کمپیوټر کوم هغه اساسي مفاهیم چې وو د ټیټ جلسو لپاره نو هغه تقریبا مخته یو حد پورې ویل دي چې دغه له جملې څخه لومړی ډسپلی سیټینګ وو همدغه ډول بریټنس وو برایټنس وو همدغه ډول ځینې نور سیټینګونه وو چې موږ هغه ساده ساده چې باید د کمپیوټر دپاره هغه موږ زده وي د ژبې اضافه کول وو ورته خپل کمپیوټر ته او همدغه ډول د وخت منظم کول وو چې موږ په خپل کمپیوټر کې ساعت سم کړو. نو دغه سیټینګونه وو چې په تېره جلسه کې موږ زده کړل. نن غواړم چې په نننۍ جلسه کې تاسو ته یو څه اندازه سټارټ مینیو هم تشریح کړم. اصلا یو لوی توفیر یا بدلون چې په وینډوز یولس کې د نورو وینډوزو سره لیدل کېږي هغه د سټارټ مینیو بدلون دی چې په مکمل ډول سره د نورو وینډوزو سره فرق لري. وسط ته راوړل شوی د سټارټ مینیو کولی شئ تاسو دلته کلیک وکړئ تر څو پورې تاسو سټارټ مینیو تاسو ته خلاصه شي یا د خپل کوم چې کیبورډ کې د وینډوز بټن د په هغه باندې کلیک وکړئ تر څو تاسو ته سټارټ مینیو اوپن شي. په سټارټ مینیو کې تاسو مجموعه د آیکنونو وینئ چې تاسو کولای شئ د سټارټ مینیو کې سرچ وکړئ. لومړی چې دا سرچ بار دی دلته تاسو کولای شئ چې مثال یو سافټویر چې تاسو نصب کړی دی یا انسټال کړی دی هغه تاسو سرچ وکړئ او د سرچ په ذریعه باندې پیدا کړئ. دوهم چې دی پینډ دی هغه سافټویرونه چې تاسو په نښه کړی دی. سمه ده د مثال په ډول سره ځینې سافټویرونه دي یا ځینې سافټویرونه چې د مخکې څخه په دو وینډوز کې پینټ شوي دي هغه دغه دي. مثال کلینډر سیټینګ دی همدغه ډول کالکولیټور دی او ساعت دی او د ځینې اساسي سافټویرونه چې دلته تاسو ګورئ دا د مخکې څخه دلته پینټ شوي دي یا په نښه شوي دي. نو وګورئ بل کوم چې دلته تاسو وینئ هغه ریکامینډډ دی. دلته هغه سافټویر یا هغه برنامه یا هغه فایلونه چې تاسو په وروستیو کې اجرا کړی دي او بیا دغه مثلا کار پریښی دی یعنی دلته تاسو ته وړاندیز کا. مثلا ما په وروستي ځل باندې یو ویډیو پلی کړې وه د الستریتور خپله د موږ د یو کورس یوه ویډیو وه چې اوس موږ ته دلته وړی ده یعنی دلته هغه لیست رسی چې کله تاسو په وروستي ځل هغه سافټویر وي که هغه هر ډول فایل وي تاسو دلته را خلاصولو دپاره تاسو ته ریکمنډډ کیږي. نو راځو لومړی خو دلته که تاسو چیرته غواړئ چې سرچ وکړئ
په خپل کمپیوټر کې هغه سافټویرونه چې نصب دي، صرف تاسو په سرچ باندې کلیک وکړئ، هلته به تاسو ته مختلف حالتونه د سرچ راشي. د مثال په ډول سره وګورئ، موږ ته په نورمال حالت کې آل انتخاب دی، یعنی دلته چې کوم فایلونه د موږ کمپیوټر کې موجود دي هغه ټول به دلته سرچ کړي. که هغه د ډرایو دننه دي، که ډرایو دې ورون دي، او که هغه په سټارټ مینیو کې دي او که بهر د سټارټ مینیو نه دي. دوهم دی اپس، کومې برنامې چې دي د هغو دننه به موږ ته دلته سرچ کیږي، یعنی بدون د اپس نه به بل شی موږ ته په سرچ په نتیجه کې نه راکول کیږي. بل دی ډاکومنټس، که چېرته تاسو غواړئ چې مثلا مخصوص ډاکومنټونه تاسو په سرچ په ذریعه باندې پیدا کړئ، نو تاسو صرف په ډاکومنټ باندې کلیک وکړئ او د هغو ډاکومنټ دلته به تاسو نوم ورکړئ. سمه ده؟ اوکې. او ګورئ، موږ ژبه باید په لومړي قدم کې موږ غواړو ټیکسټ. نو وګورئ، د ټیکسټ په نامه باندې موږ کوم فایل د اوس لپاره نه لرو. نو که چېرته تاسو فایلونه لرئ، نو تاسو کولی شئ چې د هغو نه استفاده وکړئ او دلته یې پیدا کړئ. وګورئ، ټیکسټ په نامه باندې موږ ته یو فایل پیدا شوله چې تا تر اوسه پورې دلته سرچ روان وه. دلته اوس موږ څه شی لیدلی شو؟ لومړی د هغو فایل کوم آیکن چې دی هغه دی، دوهم دو لوکیشن دی، یعنی دغه ټیکسټ فایل چې دی دا چیرته دی، د دو لوکیشن په کومه ساحه کې دی. وګورئ، دلته ټول ادرس په پات فات فزاریه باندې تاسو ته راوړل شوی وه. وکړه چې په هغو باندې ما کلیک وکړه، په اتوماتیک ډول سره ما ته مکمل هغه فولډر او پین شوله یا موږ ته را خلاص شوله. نو زه بیا ځلې ځمه سرچ، تاسو کولی شئ له دې ځایه هم د وکړه یا بدون له سټارټ مینیو څخه تاسو کولی شئ چې په اتوماتیک ډول سره له دې ځای څخه هم سرچ وکړئ. بل راځو ویب ته. که چېرته تاسو له انټرنیټ سره وصل وئ، صرف تاسو دلته سرچ وکړئ، تاسو ته په اتوماتیک ډول سره هغه نتیجه دلته وړاندې شي، یعنی یو ډول براوزر حسابولی شو. راځو مور ته، چې په مور کې نور څه شیان دي. وګورئ، که چېرته تاسو غواړئ چې مخصوص فولډر سرچ کړئ، کولی شئ میوزیک، فوټو، سیټینګز، ویډیو، مختلف شیان دلته سرچ کولی شئ. چې دا پلاتون کې یو ډېر اصلا یو لوی بدلون دی او ډېره اسانتیا یې منځته راوړې ده. د وینډوز یولس تر ټولو نه ښه ځانګړتیاوې دغه دي چې دوی د خپلو کاروونکو لپاره ډېرې اسانتیاوې منځته راوړې دي، تر څو پورې دوی سرګردانه نه شي او هغوی خپل هغه کوم مطلب چې دی اساسي هغو ته زر او په عجلې سره ورسي. نو د سرچ معامله په همدوزه باندې موږ پای ته رسېږو، ځکه دومره مهمه نه ده. راځو پینټ ته. اصلا کوم اپونه یا کوم سافټویرونه چې پین شوي دي دلته به موږ ته ښودل کېږي، اما بدون له دې نه نور سافټویرونه هم دلته موجود دي. وګورئ، دغه هغه سافټویرونه دي چې موږ انسټال کړي، ځینې په کوم په لومړني حالت کې چې دي په خپله د کمپیوټر کې موجود دي. وګورئ، دغه یو مکمل لیست دی چې دلته تاسو کولی شئ د دو لیست وګورئ. اوس وګورئ، تاسو څنګه کولی شئ چې دغو دغه کومه ساحه چې ده دغو ساحې ته یو سافټویر اډ کړي او یا یې له دغې ساحې څخه له منځه یوسئ. صرف په تاسو راشئ یا په خپل د مثال په ډول سره، زه غواړم دغه ډیو سی پلاس کلاس چې دی دا له دې ځای څخه حذف کړم، یا له دغې کوم چې د پینټ ساحه ده دا له دې ځای څخه زه غواړم چې له منځه یوسم. نو راځم صرف دغلته کوم چې دی دا بیرته د انسپین کوم، یعنی بیرته یې له منځه وړم. وګورئ، زه صرف په دو باندې کلیک کوم، هغه به په اتوماتیک ډول سره له منځه لاړ شي. اوس که چېرته تاسو غواړئ چې یو بل سافټویر د ده په ځای باندې راوړئ، دلته یې وکاروئ، نو تاسو کولی شئ مثلا زه یو سافټویر دلته ټاکم، د مثال په ډول سره اکسس دی، په دو باندې رایټ کلیک کوم. کله چې ما رایټ کلیک وکړه، دلته وګورئ تاسو ته به یو سفر راشي. نو وګورئ، دلته تاسو کولی شئ پین ټو سټارټ. سمه ده؟ نو کله د موږ پیلان موږ په سټارټ مینیو کې یو، نو که چېرته غواړو چې دا سټارټ مینیو ته پین کړو، نو په دغه ډول موږ دا پین کولای شو. وګورئ، اوس که چېرته موږ سټارټ مینیو ته ولاړ شو، هغلته به موږ ته دغه سافټویر چې کوم د اکسس په نامه باندې وه، هغه به موږ ته پین شي. بل دلته چې راتللی شي هغه اکس تاسک بار دی. تاسک بار دغه ساحې ته ویل کېږي، دغه کومه ساحه چې ده دا د تاسک بار په نامه باندې ده. که چېرته غواړئ چې دلته کوم یو سافټویر تاسو راوړئ، نو تاسو څنګه کولی شئ چې دلته یو سافټویر راوړئ. د مثال په ډول سره هغه سافټویر په تاسک بار کې زیات کارول کېږي، یا هغه اپونه چې تاسو زیات ضرورت ورته لرئ، نو تاسو باید هغه په تاسک بار کې درسره کېدئ. د مثال په ډول سره ګوګل کروم دی، زه غواړم چې
هغه پټ اسبار کې وي د مسا یعنی بدون له دې نه چې زه ولاړ شم دلته سټارټ مینیو ته راشم دوه ځایه اوپن کړم د دې اسبار نه زه په اتوماتیک ډول سره دغه اوپن کولی شم. ملګره دلته تاسو کتلی شئ چې پین ټو ټاسک بار باندې کلیک وکړئ. کله چې په پین ټو ټاسک بار باندې تاسو کلیک وکړئ وګورئ دلته به تاسو ته مربوط سافټویر ایډ شي. په همدغه ډول سره بیرته یې کولی شئ چې له منځه یې هم یوسئ. صرف راځو بیرته یې له ټاسک بار څخه حذف کوو. بل راځو ریکمانډ ته وګورئ. دلته هغه سافټویرونه هغه فایلونه دي چې په وروستیو کې پرسنلی ډول سره هغه خلاص شوي دي، یعنی کوم چې په وروستي ځل تاسو سره خلاص کړي. مثلا موږ وګورو سیم ډي کوم فایل چې دی هغه موږ خلاص کړی وه. مثلا دلته وګورئ ریسنټلی یعنی په همدغه نږدې وخت کې، او دلته یې هغه وخت ورته ټاکل شوی چې یو ساعت د مخکې دوه ساعته د مخکې. وګورئ که هغه وروستی ته راشو هغلته ورته مشته شوي دي ټیوز دی 8-9 او په همدغه ډول باندې په 9 بجو باندې دا څخل شوی تاسو دغه فایل را اخلاص کړی دی. سمه ده. نو په دغه ډول سره له ریکمینډډ څخه هم تاسو استفاده کولی شئ، یعنی کوم سافټویرونه چې تاسو په وروستیو کې کار کړی دي هغه له دغه ځای څخه تاسو بیرته کولی شئ چې ترلاسه یې کړئ. راځو ځینې سافټویرونه چې ډېر مهم دي هغه موږ باید زده کړو. د سټارټ مینیو مربوط راځي او اکثره وخت موږ دپاره هغه زیات مهم وي او کاري وي. راځو وګورئ زه ښکته راځم یو سافټویر دلته پیدا کوم تر څو پورې زه تاسو ته دغو په یولس ونډوز کې دوه سافټویرونه دي چې کار یې تقریبا یو شی دی، خو اما یو څه پارک یو د بل سره دوی لیري. سمه ده. نو په همدغه ډول سره دغه دوه سافټویرونه چې څنګ په څنګ دي سناپ او سناپینګ دی دا لومړی کې غواړم په سناپینګ باندې کلیک وکړم. که چېرته زه غواړم له دغه سکرین شاټ واخلم له دغه اوسني کوم سکرین چې تاسو ګورئ، مثلا غواړئ چې له دې نه یو سکرین شاټ واخلئ تاسو له سناپینګ څخه استفاده کوئ شئ. وګورئ موږ په سناپینګ باندې کلیک کړی وه نو اوس په موږ ته هغه سافټویر را خلاص شي. اصلا هلته دوه و، یو سناپ ټول وه سناپینګ ټول وه او بل چې وه سناپ اینډ سکیچ وه. نو د دوو دواړو ترمنځ توپیر څه دی؟ کوم چې سناپینګ ټول دی دا په د اووم ونډوز کې، په اتم ونډوز کې، په همدغه ډول سره 8.1 ونډوز کې، په لاس او همته په همدغو یولس ونډوز په ټولو کې یو شی دی. یعنی هیڅ ډول پرمختیا دغو کوچني سافټویر ته نه ده ورکړل شوې، صرف یو کار کړلای شي چې تاسو کولی شئ له سکرین څخه سکرین شاټ واخلئ. مثال په ډول سره غواړم له دغې ساحې نه سکرین شاټ واخلم. وګورئ مثلا یو کتاب لیکم غواړم له دې نه سکرین شاټ واخلم په دغو ډول سره. وګورئ نو دا یو ډېر ساده پروګرام دی. وګورئ که چېرته موږ غواړو چې نوی سکرین شاټ واخلو صرف په نیک باندې کلیک وکړو او په همدغه ډول باندې. وګورئ که چېرته موږ غواړو چې وخت ورکړو چې دره وخت وروسته د سکرین شاټ واخلي موږ کولی شو، او که چېرته غواړو چې مثلا پین پکې وکاریو په دغه ډول سره. اما دونه یې ښه سافټویر کوم یو دی؟ کوم چې دونه یې ښه سافټویر دی هغه سناپ دی، سناپ اینډ سکیچ دی. سمه ده. وګورئ دغه کوم سافټویر دی چې دی دا په وینډوز یولس کې، خاص په وینډوز یولس ته دغه سافټویر اډ شوی دی، ورته اضافه شوی دی. په نورو سافټویرونو کې تاسو دغه نشئ ترلاسه کولی. دا ځینې خوبایل دي چې غواړم تاسو ته هر یوه لږ په تشریح سره ووایم، نو ځکه مهم دی د هغو کسانو لپاره چې دوی اکثرا درسونه سافټویر یا کتابونه لیکي د کمپیوټر په باندې. سمه ده. نو وګورئ راځو نیو ته. که چېرې موږ په نیو باندې کلیک وکړو، موږ ته به سم دلاسه یو ساحه انتخاب شي، یعنی هغه ساحه به موږ انتخابوو چې څوره ساحه غواړې ته دغو سافټویر ته ورکړئ تر څو دغو نه هغه سکرین شاټ واخلي. وګورئ په دغه ډول سره راځم دغه سافټویر ته. دلته که چېرته تاسو غواړئ چې وخت ورکړئ، مثلا په 3 ثانیو کې ماته سکرین شاټ واخله یا ما سکرین شاټ دغو ته آماده کړه، اوس وګورئ دونه یو سکرین شاټ واخیستل شوی دی. سمه ده. راځو اوس بیا ځلې موږ غواړو چې یو سکرین شاټ واخلو. وګورئ دلته کله چې تاسو دغه ډول سفر خلاصه شوله
دلته تاسو مختلف حالتونه لري. لومړی حالت چیرته غواړی چې د مثلا په یو منظم شکل کې جوړ کړی، مثلا غواړی دغه صفحه صرف د تا په دو سکرین شاټ کې دراسي، کولی شي صرف په همدغه صفحه باندې کلیک وکړي، هغه صفحه هلته سلیکټ کړي تر څو پورې دلته دا سافټویر ته دغه صفحه اډ شي. نو وګورئ کله چې د تاسو سافټویر ته هغه سکرین شاټ شوې صفحه اډ شو، هلته تاسو کولی شئ چې په هغو کې نور تغییرات هم راولئ. نو زموږ کمپیوټر یو څه مصروفه دی، ځکه موږ ملټي ټاسکینګ په هغو کې ډېر کوو، هلته څو پروسیسونه روان دي. نو په دې خاطر باندې یو څه لږ اندازه وخت ځینې وخت له موږ څخه غواړي. لومړی راځو وګورئ دلته که چېرته موږ غواړو، مثلا که چېرته تاسو کمپیوټر چې وي ټاچ وي، تاسو له دغه آپشن څخه استفاده کوئ. که چېرته موږ غواړو مثلا په دو کې یو څه رنګ کړو یا یو څه ته رنګ ورکړو، نو کولی شو موږ له پنسل پن همدغه ډول سره له هایلایټر څخه هم استفاده وکړو. سمه ده، راځو اوس وګورئ پنسل ته. کله چې موږ پنسل باندې کلیک وکړو، یو رنګ به موږ انتخابوو، دغو هغه کوم اندازه چې ده په دغو ډول سره ډبلوالی به موږ دلته انتخابوو. مثلا وګورئ په دغه ډول ډېر نورمال سره وګورئ. دوهم که چېرته غواړئ، مثلا زه غواړم دغه لیکنه هایلایت کړم، رسمه په دغو باندې کلیک کړم، مثلا اندازه یې یو څه لویوم تر دغې حده پورې. وګورئ مثلا دغه ساحه زه هایلایت کوم تر څو پورې مثلا په کتاب کې دا په ښه ډول سره راشي. نو په همدغه ډول تاسو له دې نه مختلف ځای کې استفاده کړلی شئ. ایریزر ته راځو، که چېرته په دې باندې کلیک وکړم به په مکمل ډول سره ایریز شي، یا به لام مینځه ولاړ شي. سمه ده، نو راځو رولر ته. وګورئ که چېرته تاسو خپل کار په اندازه باندې کوئ، تاسو له رولر څخه استفاده کړلی شئ. او په همدغه ډول سره کراپ ته راځو، که مثلا تاسو غواړئ چې د تصویر یو څه کوچنی کوئ، مثلا صرف غواړئ دغه ساحه دې دلته تاسو ته راشي، نو تاسو د تصویر کراپ کولی یا غوڅولی هم شئ په دغه ډول سره. بل کوم مهم سیټینګونه چې دلته پاتې دي هغه دا دي، د مثال په ډول سره وګورئ، که زه غواړم چې یو نوی سکرین شاټ واخلم، هغه مختلف حالتونه لري. وګورئ موږ په سکرین شاټ باندې کلیک وکړو تر څو پورې موږ ته د سکرین شاټ کوم سکرین چې دی هغه موږ ته راڅرګند شي، یا موږ ته معلوم شي تر څو موږ د هغو نه سکرین شاټ واخلو. لومړی خو دا په خپله په ډیفالت حالت باندې غوره دی، کوم ساحه چې تاسو سلیکټ کړئ دغو سکرین شاټ به اخیستل کی. دوام که چېرته غواړئ تاسو چې په یو بل ډول سره، مثلا په دغه ډول سره وګورئ یو سکرین شاټ واخلئ، هم تاسو کولی شئ چې دغو نه سکرین شاټ واخلئ. یو دوی وخت خو بایي چې شاید یو خاصیت د دغو ډول یا د دغو سافټویر چې شاید چې دا کومه ساحه مثلا د اوس موږ کې راوسته، هغه ساحه به دلته اډ کیږي. هغه بیرونی کومه ساحه چې دا بدون له دې نه، یعنی دغه ساحه وګورئ، د ساحه حساب د پنجي په حساب باندې راځي. پنجي پایلونه موږ په فوټوشاپ کې مکمل تشریح کړي وو، نو که چېرته تاسو غواړئ د موږ فوټوشاپ کورس هم درسره کتلی شئ. نو په همدغه ډول سره بیا په نیو باندې کلیک وو. نو د فوټوشاپ کله چې د موږ د فوټوشاپ کورس پای ته ورسېده، موږ اوس دغو تطبیقات کو، ډیزاینونه کو، مکمل پروژې ډیزاین کړو، او الستور هم ورسره په څنګ کې پیل کړی دی. وګورئ مثلا غواړئ چې یو مکمل یو ونډو چې دا دغو سکرین شاټ واخلئ، هم کولی شئ چې دغو سکرین شاټ واخلئ. وګورئ په اوتوماتیک ډول سره هغه ټوله ونډو موږ ته سلیکټ شوه. نو دومره مهم هم نه دی، نه غواړو چې ډېره ویډیو پې باندې ګټا کړم، ځکه ډېر اسانه او ساده سافټویر دی. هم دوی هغو کارونکو لپاره چې دوی اوس اوس غواړي کمپیوټر زده کړي، نو یو څه مهم دی. کوشش وکړئ مختلف شکلونه پکې جوړ کړئ، او تاسو له هغې څخه استفاده وکړئ. راځو بیا ځلې خپلو سافټویرونو ته. دا ځلې غواړم تاسو ته کیبورډ در وښایم، که چېرته تاسو مثلا کوم وخت کیبورډ ستونزې سره مخ شوئ، یا مو کیبورډ نه درلودله، نو تاسو کولی شئ له خپل کمپیوټر څخه سکرین کوم کمپیوټر چې دی دغو څخه استفاده وکړئ. راځو موږ سرچ کوو سکرین. اوکې سرچ وګورئ، صرف تاسو به سرچ وکړئ سکرین کیبورډ. وګورئ دلته تاسو ته راغل آن سکرین کیبورډ، صرف په دو باندې به کلیک وکړئ. یعنی ځینې وخت پیښیږي چې تاسو مثلا یا په ټایپ کې ټایپنګ کې نه تیزه غواړئ، چې هلته د خپل ماوس څخه په استفادې
کیبورډ څخه استفاده وکړي او یا هم ځینې وخت ضرورت کیږي مثلا شپاده کیبورډ د لاندې دی تا ته نشي کولای چې توکمې هلته پیدا کړي یا کار پرې وکړي نو که د ځینو چې کیبورډنګ یا ټایپنګ یې زده وي نو هغوی په شپه کې هم کولای شي چې ټولې بټنې په نښه کا او پیدا یې کړه نو احیانا که چېرته تاسو ته ضرورت کېده کولای شئ له دغو کیبورډ څخه هم استفاده وکړئ د مثال په ډول سره له دې کیبورډ څخه زه استفاده کړم مثلا دو ته نوم بدلوم وګوره زه له دې کیبورډ څخه په مکمل ډول سره استفاده کولای شم او دغه کوم کیبورډ چې دی دا ماته لغتونه هم راکوي یعنی غواړئ کوم لغت ټایپ کړئ وګورئ صرف په یو کلیک سره به په اتوماتیک ډول سره هلته موږ ته ټایپ شي او کوم نیکسټ ورډ چې دی هغه به موږ ته راکړه په دغه ډول سره وګورئ نو نه غواړم چې دغه درس دې ډېر بوخت شي نو دغه به د موږ نننۍ جلسه تر بلې او راتلونکي جلسې پورې تاسو په پاک رب سپارم ښې چارې ولرئ د خدای په امان تل مو په دعاګانو کې اساتئ.